دلته در سره چرګ مې ولیدلو نو تعالی راتو شم مل بابا بل ګوګړو ځکه چې دا شوق راته لګ ډیر ښکاری بابا درته وایي چې دې سره شوق ته شوق نه کې کسه کېده دا غو شوق شي دا غو بغیر شوق غونې کیږي زیات خلک کوئی روزګار هم نشته روزګار نه او دا غو روزګار کوو سبا کوو ها او نو او دا راته وایي چې دا چرګ دی چې دا کم یو دی موږ خو نه پیژنو دا مې حواله سپین چرګ ده ها میاواله والا دی او دا میاواله والا وی ډیر ګران هم وی کنه ګران یو د دې څومره قیمت دی 2000 روپۍ او جی او دلته دا تاسو اوس خرڅ لا وروړي دی او خرڅ لمرو دلته داسې شوقیان راځي چې په 2000 مالي او په ونه دې پاته درې مې خو چې چرګ دی چرګ خبره ها دا و بیا نو که بیا پارس ولاړم ها مطلب بیا لګ ډیره گزارم پکې کوي او دا راته وایي چې تاسو خپل د جنگولو منګولو کار خو نه نه جنګولو کار نه کوم جنګولو کار صرف د چرګانو کار کوي که نور مرغانو شوق هم کوي نه نه څه چرګانو او دې نه علاوه د میاوالي نه علاوه نور کوم ښه چرګان وي نو بعد دې نه خو نه هغه نور پنجابي خو دا زیات چرګان دي دا اصلي چرګ دا اصلي چرګان عمران خان هم د میاوالي دی کنه میاوالي او دا کم خلک چې جنگي هغه بد نه کوي نو هغه شوقیان یو په پیسو یې جنگي را جنگي هغه جواری کوي